الله الرحمن الرحیم مو سیکرٹری صاحب او جمهور اغا صاحب دې تفصیل سره خبرې وکي زه به لګوم ته کې د دې سلسله کې د روډ باندې شو د ګرین جرګي څکم اوس پورې کوم کاروي کړی دي نو هغه سلسله کې بزله غار شنوي وچوم اصل کې خبره دا ده چې دا کله واقعیا وشولا نو فورن دا دې سیکرٹری صاحب دی دی غوت کمال وو چې دی فورن 50 رکنی جرګه وروغتله او هغه مو جای وکوه ته لړلو هغه ځای کې چې مو کوم ممکن امداد وو هغه د ګرین جرګې ممبرانو سره نور مشرانو سره د انجمن او تحریک ټولو خپل مکې باندې خپل کردار ادا کو چې څه کیدونکي وو هغه مو کو ډیډ باډیز حواله شو هغه نه علاوه او نور څوک وو هغه حواله شولو نو مطلب هغه ټایملی اکشن واخیستلی شو هغه صرف او صرف دا د سیکرټری صاحب په وینا باندې د ګرین جرګې کوم ممبران دي دغو خپل یو ښه کردار ادا کړو هغه نه علاوه لکه دوی مو د جرګې سره کوم خبره دی دی نه مخکې چې کومه جرګه وه هغې جرګې سره مو پوره تعاون کړی دی او مونږ کله خفه نه دي شوي کوم ټایم باندې هغوی څه خبره وه مذاکرات وو یا جرګه وه یا حکومت سره مذاکرات وو څه خبره وه نو مو هغه چې دی هغوی کلاله دي خفه کړي او مغه ټایم باندې مو هغوی سره خپل تعاون جاري ساتلی دی حال یې څه کومه مشران راغلي دي ګرین لیول باندې د ډیویژنل لیول باندې دوی سره انشاءالله کله چې دوی مو غوښتي یو یا غوښتنې نه علاوه مو خپله وي راغلي یو د قومي د کوم امور دي د کوم مسلې دي دوی حل کولې دپاره د ګرین جرګې ټولو ممبرانو سره توري کوم بنګښ کوم دا یو ښه کردار ادا کړی دی او کوم ممبران دي د ګرین جرګې والا دغې جرګې سره هر وخت ډېر ښه یو خپل کردار ادا کړی دی هغه په ګورنر کاټیج باندې وي که هغه په بریګیډ کې وي که هغه په ډی سي افیس کې وي څو کوم ځای کې وي لکه مو خپل تعاون هر منټ ګنټه خو پرېږده څه هر منټ په منټ ګرین جرګې ممبرانو هغه څه دی تعاون خپل جری ستلی دی خو څه اوس هغه څه دی مو دې جرګې ته پته دی څه دی د ورسته کوم کې دیون دی دی کیا مو ګرین جرګې والا څو کوم مشران دي دغو هر ممکن تعاون کړی دی هم کومونی ته لوړ یو درې درې وړې کومونی ته لوړ یو مو هغوی سره مذاکرات کړي دي هغوی کومونی مو سره ډېر ښه تعاون کړی دی که هغه علیزای دی که هغه دوپرځای دی که هغه څه دی بل نستکوټ والا دی غونډې خیل دي نو مو سره ډېر تعاون کړی دی مو چې دی ګرین جرګې یعنی د امن بحال کولی کې د کیدیانو حواله کولی کې همداسې نورو امورو کې ګرین جرګې سره سرکار سره بریګیډ سره سسوره الیز دی هغوی سره ټول سره مو خپل یو ښه کردار ادا کړی دی او مزید بیا د کو ځکه چې دا مو باندې فرض دی د تعاون به مو جاري ساتو د امن قایمولو لپاره هغه نه علاوه څو پورې د روډ خبره دی روډ څه دی روډ بندش وجې نه اوس پورې شاید تاسو ته به پته وي 14 کسان څه دی هغه علاج بر وخت علاج نواجی نڅ دی نه دی میلاو شوی نو 14 کسان څه دي هغه اوسه پورې جان به حق شوی دي غالبا هغه کې اتری منګل کې یو بچای وفات شوی دی که بچای دی که اتری منګل کې وی که هغه چې د ملک لی کې وی چې چیته وی خو هغه څه دی انسان دی نو هغه یا څه دی یو مو به افسوس کوو چې دا 14-15 کسان د ورور وجینا د غروډ بندش وجینا څه دی هغه جان به حق شوی دي کچيري د بر وخت علاج شوی په خور طرف فرشي وی هلته یې لجونه شوي وي نو دغه به 15 کوم دی دا به یو قسم ته دا به بد شي او دا یو انساني یو قسم ته لاس شوی دی نو مو حکومت کې آخري دغه پر زور مطالبه دی ریاست نه ریاست مینز ایډمنسټریشن دی لکه جلال سر خبره وکړه یا الیز دی چوک دی هغوی ټولو ته مو دا پر زور مطالبه دی روډ یې مو حق دی روډ دی عوام حق دی روډ خامخا څه ته ونیسي ایته ور باندې کسان سي نو په کار دی څه دي باندې هر څوک لوړ شي څه کورمي کې اوسېږي هر بشنده هغه په کار دی څه دا روډ خپل استعمال کړي اوس که فرض کړه ته یې څه نه روډ باند دی یا تا ته څه پرابلم دی نو دا څه دی دا نو د منلې خبره نه دی دی تا زمورتا دی ته یې څه روډ سرکار دی څه سرکار روډ دی په کار دی څه سرکار دی تحفظ هر وخت وکی او ټیک ټاک څه دی عوام دپاره روډ کولو کی تا ته مو روزانه سوال خو نشو کولی چېرې ته مو ته روډ خلاص کړه ته مو ته روډ خلاص کوي دی مو خپل حق دی که ته فرض کړه روډ نشي کولولی
نو دا څو راخ مو څو راخ له دا لونده کې زبر دا کلیر وایم چې دا بایس شرم دی حکم bale da para نو زه خیری کې بیا یو ریکوست کوم چې د روډ څه دی هغه بو خامخو بایوان ویار دی در روډ بو خلاصوي د ته مو حق ته د ته باندې فرض دی والسلام.